د څو مهمو خبرونو سرټکی. د ګاز او تیلو پمپ سټیشنونو کې د مالی کموالی. د اسلامي امارت د مشر د فرمان له مخې د ګاز او تیلو د پمپ سټیشنونو او د هوټلونو او رستورانتونو په مالی کې د پام وړ تخفیف ورکړل شوی. در آینده هم جریمه های مالی از هیچ یکی ارگان ها گرفته نمی شود. هیواد که دی اقلیمی بدلون لامل دیت در زر افغانانو بزای کدل. یونسیف خپل تازه راپور که ویلی چی دروان کال پا لمره و شپگو میاسو که ات در زر افغانان دی اقلیم دی بدلون لامل بزای شویدی. توفل جز مهمی قربانی ها بده است. صندوق حمایت از کودکان و نهادهای خیریه سازمان ملل هم همواره با نشر گزارش ها و ارقام اکتفا کردن. هیچگاه راهکار جدی و بهتر را برای نجات کودکای افغانستان نداشتند. د افغان کډوالو پر وړاندې د ایران تبعیضي چلند. د بشیر حقونو سازمان په ایران کې د افغان پناه غوښتونکو پر وړاندې د ایرانی حکومت او ټولنیز نجات پرستی زیاتوالی یو ناورین بللی. این سازمان از جامعه بین المللی خواسته است تا در این مسئله توجه ویژه‌ای داشته باشد و اقدامات لازمی را برای مقابله با این بحران انجام دهد. العربیا د عراق د امنیتي سرشنو په حواله راپور ورکړی چې په دغه اډه اته توغندې توغول شوي دي. دا بخون که مهربان سختن زوک پنامو سلامون وقت مو بخیر ننسی شما ده زمری آسات شپاره سمده شده اگیست لش پگا منیتی سر از سمون لری ز محمد فرید ستانک زیم. د اسلامي امارت د مشر د حکم پر بنسټ د هوټلونو، رستورانتونو او د تیلو او ګازو پمپ سټیشنونو ته د ثابتې مالیې برخو کې د پام وړ تخفیف ورکړل شوی ده. مالیې وزارت وایي له هغو هوټلونو او سیارو رستورانتونو څخه چې ربوار خرڅلاو یې له 250,000 افغانیو څخه کم و 2% او له دې اندازې به زیات و 15% مالیه ترې اخیستل کېدله، چې د اسلامي امارت د مشر د حکم پر بنسټ دغه اندازه 2% ته راټیټه شوې ده. ملت ته د حساب ورکونې په غونډه کې چې د افغانستان د رسنیو په مرکز کې جوړه شوې وه، د ګاز او تیلو د پمپونو او د هوټلونو او رستورانتونو په مالیاتو کې د لا زیاتو اسانتیاوو د برابرولو په موخه د پام وړ تخفیف ورکړل شو. د دې پریکړې په اړه چې د اسلامي امارت د رهبرۍ د فرمان او د مالیې وزارت د وړاندیز پر اساس شوې ده، د هوټلونو مالیه 2% ټاکل شوې ده. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي همدار زیاته کړې چې د ګاز او تیلو پر یوه لیټر ټاکل شوې مالیه له 0.6 افغانیو څخه 0.3 افغانیو ته راټیټه شوې ده. معافیت مالیاتي سالهای مشخص از اصناف کسب و کاران و از عراضجات بود. بسیار مردم ها بودن از سالها قرضدار حکومت بودن، همه را امارات اسلامی افغانستان معاف کرد. ښاغلی حنفي زیاته کړې چې تیر کال د تعلیمي سکتورونو د پیاوړتیا په موخه د دوی مالیه د یوه کال لپاره معاف شوې وه. و مراد دیگری بود که معافیت مالیات انتفاعی از سکتور تعلیمی و تحصیلی خصوصی در سال گذشته مکمل مالیات از اونها معاف، مالیات انتفاعی از اونها معاف شد. په دې غونډه کې د روغتیا سکتور مالیه له 4% څخه 3% ته راټیټه شوې ده او نوي تاسیس شوي روغتیایي مرکزونه به د یوه کال لپاره له مالیې څخه معاف وي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق په خپل نوي راپور کې لیکلي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې لږ تر لږه 8,000 افغان کډوال د اقلیم د بدلون له امله بېځایه شوي دي. په دغه راپور کې ویل شوي چې دا شمېره د تیر کال په پرتله زیات شوې او د دې بېځایه شوو لامل وچکالۍ، د تودوخې زیاتوالی، سیلابونه، زلزله او طوفانونه. زاهده ابراهیم خیل راپور ورکوي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهې صندوق د اقلیم د بدلون او د ماشومانو د بېځایه کېدو په اړه اندېښنه. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق په خپل تازه راپور کې لیکلي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې لږ تر لږه 8,000 افغانان د اقلیم د بدلون له امله بېځایه شوي، چې ډېری یې ماشومان دي. په دې راپور کې راغلي
من مطمئن نیستم که آمار و ارقامی که از طرف سازمان های بین المللی ارائه میشه دقیق باشه، اما متاسفانه که مشکلات هست بنابر تغییرات اقلیمی و سرازیر شدن سیلاب ها، خشکسالی ها، بدون شک مردم افغانستان از محلاتشان بیجار شده و یک خبر خوب نیست. یوشمیر نړیوال کارپوهان وایی ماشومان تل د موسمی او سیاسی حالاتو قربانی شوی او د دغو بې ځایه شویو ماشومانو د ژغورلو لپاره په سمه توګه څه نه دي شوي. تواد فول جز مهمی قربانی ها بوده است. صندوق حمایت از کودکان و نهادهای خیریه سازمان ملل هم همواره با نشر گزارش ها و ارقام اکتفا کردن. هیچگاه راهکار جدی و بهتر برای نجات کودکای افغانستان نداشتند. دا په داسې حال کې ده چې میرمنې او ماشومان هر وخت په ټولنه کې تر ټولو زیات د یادو پیښو قرباني وي. د بشري حقونو سازمان په ایران کې د افغان کډوالو پر وړاندې د حکومت او ټولنیز نژاد پرستۍ د زیاتوالي په اړه خبرداری ورکړی ده او دا وضعیت خطرناک بللی ده. دغه سازمان همداراز د افغان مهاجرو اخراج او د اوسېدو محدودیتونه اپارتید بللی او د ایران او نړۍ له مدني ټولنو او بشري حقونو څخه یې غوښتي چې دغه بحران ته د پای ټکه کېږدي. کلثوم بهرام راپور ورکوي. د بشري حقونو سازمان هنګاو په یو بیانیه کې په ایران کې د افغان کډوالو په وړاندې د دولتي او ټولنیز نژاد پرستۍ پر زیاتوالي اندېښنه ښودلې او دا یې ناورین بللی دی. دغه سازمان د افغان مهاجرو اخراج او د استوګنې محدودیتونو اپارتایډ ته ورته بللی او په دې برخه کې د ایران او نړۍ له مدني ټولنې او بشري حقونو څخه د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه کړې ده. په ایران کې د افغان کډوالو له څو لسیزو ژوند کولو او کار کولو سربیره لا هم د یاد هیواد په شپاړسو ولایتونو کې د اوسېدلو اجازه نه لري. یوازې په تهران، البرز، قوم او یو شمېر نورو ولسوالیو کې د اوسېدلو حق لري. د یادونې وړ ده چې په دې توکم پالنه کې د اسلامي جمهوریت دننه ټاکنو په اړه بحثونو کې د افغان کډوالو د شړلو د خبر راڅرګندېدل او په ټولنیزو شبکو کې د دغو کډوالو د شړلو غوښتنې د زیاتوالي لامل هم شامل دی. اخیرا یک سازمان بشری ایرانی در صفحه ایکس خود گزارش را منتشر کرده که در آن به افزایش نجات پرستی ها تبعیض های اجتماعی پرداخته و آنها را فاجعه بار توصیف کرده است. این سازمان از جامعه بین المللی خواسته است تا در این مسئله توجه ویژه‌ای داشته باشند و اقدامات لازمی را برای مقابله با این بحران انجام دهند. لبل خو د کډوال او رستنیدونکو چارو وزارت د نړیوال سازمان هغه خبره رد کړه چې ګواکې 8 میلیون افغان ګوندوی هیوادونو ته په ځانګړې توګه ایران ته مهاجر شوي او ویلي دي چې د روسیې له یرغل راهیسې په دومره لویه کچه مهاجرت نه دی شوی. حاکم بر قدرت در افغانستان باید زمینه آموزش، اشتغال، ارائه خدمات بهداشتی و صحی، خدمات اجتماعی و در کل یک زندگی با ثبات را برای مهاجرین اخراج شده فراهم نماید. دا په داسې حال کې د چ افغان کډوال په پرلپسې ډول د ایراني اتباعو لخوا توهین، تحقیر، وهل، ټکول او په چاړې وهل شوي دي او په تیرو شپږو میاشتو کې څه د پاسه 25 بندیان په ایران کې اعدام شوي دي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي چې یو چینایي کمپنۍ په افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. دغه وزارت زیاتوي چې د دغه شرکت استازي د سوداګرۍ او صنایع وزارت له مرستیال احمدالله زاهد سره په لیدنه کې ویلي چې چمتو دي په افغانستان کې د بار وړونکو موټرو او سکوټرونو د وارداتو په برخه کې شاوخوا 40 میلیونه ډالره پانګونه وکړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې په افغانستان کې پانګه چونې ته د یو چینایي شرکت له لیوالتیا خبر ورکوي. یاد وزارت زیاته کړې چې د دې شرکت استازي له احمدالله زاهد سره په لیدنه کې ویلي چې چمتو ده چې افغانستان ته د لاریو سکوټرونو د واردولو په برخه کې 40 میلیونه ډالرو په اندازه پانګونه وکړي. نوموړي زیاته کړه چې دغه شرکت لیواله ده چې په افغانستان کې د بار وړونکو موټرو او سکوټرونو نندارتون جوړ او ترمیم کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال احمدالله زاهد د چینی شرکت له استازو ښاغلي ینګ او جنشین سره د هغوی په کاري دفتر کې لیدنه کړې. په دې لیدنه کې ښاغلي ینګ زیاته کړې چې یا شرکت چمتو دی چې افغانستان ته د لاریو او سکوټرونو د واردولو په برخه کې 40 میلیونه ډالرو په اندازه پانګونه وکړي. اگر کشور چین در رابطه با افغانستان بالخصوص در بخش زراعت افغانستان سرمایه گذاری ماشینری میکنه، ای از یک طرف برای نظام میکانیزم شدن سکتور زراعت، از طرف دیگه
یک انقلاب قوی زراعتی در افغانستان ایجاد خواهد شد. د خبر شوی خبر پانی لمخی احمد الله زاهد په افغانستان کې د پنګونې پر فرصتونو ټینګار وکړ او هغه لینګ ته د پوره همکاري په موخه ډاډ ورکړو. لکه څنګه یو چینی کمپنی په افغانستان کې د $40 میلیون د وارداتي موټرو د پر سرمایه گذاري آمادگی خوده ده چې هغه سکوټر دی او د سره د لاریو موټر دی. ډیره مهمه ده ځکه څومره نمایندګیانې چې راشي په افغانستان کې دلته جوړ شي او خپل موټرې خرڅ کړي که هغه چینی کمپنی دی که جاپان ټیوټا یا نورې کمپنی دي همداسې راشي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره چین له سرپرست حکومت سره خپلې اړیکې ساتلي او په هیواد کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې ده. د اطلاعات و کلتور ریاست د جوزجان ولایت د کرنې ریاست په همکاري د بزګرانو د هڅونې په او د هغوی د محصولاتو د نندارې په موخه د خټکیو جشن جوړ کړ. له بل خوا د جوزجان سیمه ییزو چارواکو دغه ولایت کروندګرو ته ډاډ ورکړی چې هڅه به وکړي چې خپل محصولات صادر کړي او په دغه ولایت کې به سړې خونې جوړې کړي. په جوزجان ولایت کې د خټکیو د جشن جوړېدل د جوزجان ولایت چارواکو ویلي چې دوی دغه پروګرام د دې لپاره غوره کړی چې لا ډېر کروندګر وهڅوي. هغه میوجات په هر سطحه باندې دي د دویو جشن جوړیږي او دلته خلک دیقانان بزګران عام ولس ټول دې تشویقیږي چې د وطن میوه کمه ده او کوم اهمیت لري. خوشحال شویدم که الحمدلله امروز ما او شما در یک محفل اشتراک داریم که هم محفل ما او شما پر از خوشی و بخاطر یک میوه است که از ولایت جوزجان صادر میشه و دیگر کلگی ولایت ها از همون مستفید میشه. د دغه ولایت سیمه ایز چارواکو له کاروندګرو څخه غوښتي چې خپلو کرنیزو فعالیتونو ته په لا زیاتې انګیزې سره دوام ورکړي. مسؤولین امارت اسلامي د رابطه سردخانه که فراموش کده نباشیم انشاءالله د اینجا یک سردخانه کلان هم منظور شده که هغه میوجات په هر سطحه باندې دي د دویو جشن جوړیږي او دلته خلک دیقانان بزګران عام ولس ټول دې تشویقیږي چې د وطن میوه کمه ده او کوم اهمیت لري. له بلې خوا دوی په دغه ولایت کې د سړو خونو د جوړولو خبر ورکوي او وایي چې اسلامي امارت هڅه کوي چې د بزګرانو محصولات بهر ته صادر کړي. سردخانه در یک ولایت یک سردخانه کفایت نمیکنند، ده ولسوالی هستند. خربزه را فعلا دیقانا پیش کرده بود که با امید 100 افغانه، حالا لکن این را 20 افغانه نمیگیرن، گفته رئیس پول پلاستیکش هم نمیشد. که جشن خربوزه که یکی از میوه‌های زمینی نامدار افغانستان بلخصوص ولایت جوزجان است امروز برگزار کردن و هدف اساسیشان فکر میکنم این هستند که ما چطور به جهانیان و به هموطنان خود معرفی بکنیم. خود سړو خونو جوړول د بزګرانو د محصولاتو صادرول او د نندارترونو جوړول د جوزجان د کروندګرو او بزګرانو له غوښتنو څخه دي. ولایت جوزجان یک ولایت زراعتی مالداری است. دشتای للمی بسیار بیکرانی را داره و دشتای زمینای آبی زیادی را داره ولی اون نداره. مرا تقاضای ما از دهاقین ما همی است به بخش زراعت انتهای کوشش خود بکنن، یعنی از دیگه کشورها بلکه از کشورهای همسایه باید یک قدم جلوتر رفته و پیش باید رفته شود. دادوان ورده چه در جوزجان ولایت خټکی تر 15 درش و زیاد دولون لری چه در دغه ولایت کرنه په هیواد که در کرنیز و محصولاتو په برابرولو که مهم رول لری. د پکتیا ولایت یو شمېر اوسیدونکي او موټر چلوونکي د ګردې ځازیاریوب لویې لارې له خرابوالي شکایت کوي. دوی وایي چې د تلو راتلو په وخت کې له جدي ننګونو سره مخ دي. د پکتیا یو شمېر اوسیدونکي او موټر چلوونکي په دغه ولایت کې د ګردېز ځازیاریوب لویې لارې له خراب حالت څخه اندېښمن دي او وایي چې پر دې لاره د تګ راتګ پر مهال ناروغان او مسافر له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. امارت نظر دا غوښتنه غواړم چې زموږ لاره ډېره خرابه ده، ځازیاریوب د شرینو او لمنګۍ دا ډېره خرابه ده، باید زموږ سره کمک وکړي چې موږ ته د لار جوړه کړي. دا خو عمومي ستر روډ ده، عمومي سړک ده چې ډېرې ولسوالیو په لاره ده،
لار خلوب دو وقتی که مریضان چی میگو لارو سخت مریضون نه کابل ترسیگی چه دخ سارا کیلو سامو کرو که پرتو خوب ننرسی گاردون نشتا دراز روزی دای مترو لا بل خوا چارواکی وای چې د دې لوی لارې هغه برخې چې ترمیم او بیا رغونې ته جدي اړتیا لري ډېر ژر به یې په جوړېدو کار پیل شي. اریوب نه تر سپینې شګې پارکه پورې موږ 14 کیلومتره په اساسي ډول جوړ سرک لرو، خو د احمد خیل او د اریوب په منځ کې کومه یوه ټوټه چې پاتې دی هغې باندې اوس پیل حال جغل اچونې چارې پیل دي. اینده که پلان که لارو چین چلا پاسیسی دول جور شد. داد زادزی آریوب بلسواله دلوی لار سلک دی. چرت چه دورازه پزرگون و موتر تیریگی. پا تیرو چلو رکلونو که دغلار خراب شوی. پا طوله که دزادزی آریوب دغلار شپگ بلسواله د پکتیا د مرکز سره نخلوی. د ننګرهار بڼوال او کروندګر په دغه ولایت کې د باغونو په جوړېدو او د بیلابیلو میوو د نیالګیو کینولو څخه خوښي څرګندوي. دوی له چارواکو غواړي چې په دغه ولایت کې د باغونو د جوړولو چارې زیاتې کړي. عبدالله چې په دې وروستیو کې له ترکیې څخه راستون سوی او په یو فارم کې کار کوي وایي د ده په څیر ګڼ ځوانان چې ډېری یې په ګاونډي وادونو کې له ګڼو ستونزو سره مخ و اوس په کار بوخت دي. مخکې دلته باغونه نه و، ماشاءالله اوس باغونه یې راته جوړ کړي دي. ښه حاصلات ورکوي، مونږ دا وړو بازار ته خرڅوو او دولت نه دا خواهش کوو چې مونږ سره باید نور هم کومکې وکړي. میرمجید هم اوس هېواد راغلی، دی وایي د خپل باغ له حاصلاتو راضي دی. دې باغونو نه ښه خوشحاله یې ښه حاصلات لو، د ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوې ده او دا دولت لږ توجه وکړي چې موږ ته نور کومکونه او د سری او د نورو حاصلاتو زمینه برابره کړي. د ننګرهار قومي مشران هم وایي چې په دې سیمه کې د دغو باغونو په جوړېدو سره د دوی ډېرې ستونزې هوارې سوي دي. موږ ته بوټو ته مرض یا کوم چینجی یا بل مرض پیدا شي، موږ هغه د زراعت مامورینو سره په تماس کې کیږو، هغوی یا موسسو سره یا خپله هغه دوایانې چې دغه مرض مخنیوي دپاره موږ ته راوړي. د ننګرهار سیمه ییز مسؤلین هم د کرنې وده د دوی له لومړیتوبونو څخه ګڼي. بڼوالۍ دپاره موږ کوشش کوو چې دا ډېر مهمه برخه ده، دا عامه کړو او ترویج یې کړو. او یو خو دا دی چې زموږ هغه بڼوالان به چې دی مستحکم شي، په خپل پښو به ودرېږي، بل به چې دی دغه صادرات هم چې دی مخه ونیول شي، د زموږ د خپل وطن نه هر څه وارد شي نورو ولایتو ته، او اقتصادي برخه به هم د خانانو خاص کر بڼوالانو پیاوړی شي. په دغه اساس باندې موږ تمرکز په دې باندې کوو. ننګرهار د بڼوالۍ یو په هر موسم کې د زرغونتیا له امله په افغانستان کې د همیشه بهار په نوم شهرت لري. په بهرنیو خبرونو کې دا چې په داسې حال کې چې رویټرز خبری آژانس د امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په عراق کې د 1900 پرده 2 توغندي توغول شوي دي. العربیه عراقي امنیتي سرچینو په حواله ویلي چې 8 توغندي پر دې اډې توغول شوي او له منځه وړل شوي دي. نور حال په دې خبري کڅوړه کې. په داسې حال کې چې رویټرز خبری آژانس د امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په عراق کې د 1900 پاډه 2 توغندي توغول شوي دي. د عراق د مقاومت له ځواکونو سره تړلې سیمه ییزو رسنۍ خبر ورکړی چې د عراق په لویدیځ کې د النبار په ښار کې د 1900 لاډې څخه د چاودنو غږونه هم اورېدل شوي دي، چې له دې مخکې د عراق د اسلامي مقاومت ډلې د فلسطینیانو په تیره بیا د غزې په تړانګه کې د اسرایلو د بریدونو په غبرګون کې پر صهیونیستي رژیم بریدونه کول. د امریکا د متحده ایالاتو د ولسمشر مرستیال کمیلا هاریس ویلي چې په منځني ختیځ کې د پراخې جګړې په اړه د زیاتو اندېښنو په پایله کې متحده ایالات په هر ځای او هر وخت کې چې وغواړي د خپلو ځواکونو دفاع به وکړي. د پاکستان پوځ ویلي چې په تیرو 15 ورځو کې د 45 پوځي عملیاتو په ترڅ کې د پاکستان د دولت د مخالف وسلوالو 24 غړي وژلي دي. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان د روسیې د ملي امنیت د شورا له منشي سرګي شوګو سره په کتنه کې د غیواد یو ستراتیژیک ملګری وبلو. وی ویل له روسیې سره د اړیکو پراختیا د ایران له لومړیتوبونو څخه ده. ایران ته د روسیې فدراسیون د ملي امنیت د شورا د منشي سفر په داسې حال کې سوی چې په منځني ختیځ کې د پراخې جګړې د خطر په اړه اندېښنې زیاتې سوي دي.
رویټرز خبری آژانس راپور ورکړی چې د فلسطین ولسمشر محمود عباس په د اګست له 12مې څخه تر 14مې پورې روسیې ته سفر وکړي. په راپور کې روسیې ته د محمود عباس د سفر د هدف او له چا سره د لیدنې په اړه جزئیات نه دي ورکړل شوي. او د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت وین ماتیو میلر په یو خبري کنفرانس کې وویل چې د بنګلادیش اوسنی وضعیت له نږدې څاري او د جګړې پر ښکېلو خواو غږ کوي چې د تاوتریخوالي د زیاتوالي مخه ونیسي. میلر وویل چې امریکا د بنګلادیش د خلکو تر څنګ ولاړه ده او په هغې هیواد کې د موقت حکومت د اعلان ملاتړ کوي، خو د بنګلادیش د پخوانۍ لومړۍ وزیرې له تیښتې او استعفا یوه ورځ وروسته د دغې هیواد ولسمشر محمد شهابالدین د بنګلادیش پارلمان لغوه کړ. مظاهرچیانو په هغې هیواد کې د یو موقت حکومت رامنځته کېدو غوښتنه کړې چې د نوبل د سولې جایزې ګټونکی محمد یونس د مشر په توګه وړاندې کړی دی. قدرمنو درنو په پام دې سره مخابري ټولګه پای ته ورسېده. ملتیا په پام درنه څخه مو منندویم. شپه مو بخیر.